إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى بالتوفيق سرى إن شاء الله من دا رسول صلى الله عليه وسلم المبارك سيرة دا درسونا شروكو أو دليل بارك من خبل بيغمبرو بيجنو بلدا چي دا دليلو ملگرو او دیرو خلقو ارمانو چی دا سیرت بیان کلیشی و منگی وورو زمو خو خپل زانی دا ارمانی چی هر سم بیان که و دا طاقت پوری خبری دا وقت پوری او دا بیانول دیش آسان کار نی تبصیره آسان کار ده چلی که وروس سرائی لرشی به تبصیره که نو تبصیره آسان کار ده او بینول گران کار دے دی کسی شک نشتے ہوں گے تجربہ دا چی درس کول کتاب لکل دلید پارا سمر کوشش و محنت پکاری آغا آغا کسان تو دقی پتہ نشتی چاچی دانی دی کلی دا رسول اسلام دا پیجنگلو دا پارا با دا مبارک درسو نکو انشاءاللہ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بینول دم گران کار دے او زمان پیشن گران کار سڑے بس بیان کی خمگا خپل کوشش کو زکر چی دیو غٹ انسان ببارک خبری کول داڑی را غٹ زمواری او دس عام سڑے نو چی مگ داغا ببارک خبری کو کلیو سڑے دا باچھا ببارک خبری کنو دیر احتیاط کئی غلط سو نے یہ دغت سڑی مبارک کی خبری کو ندبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے دد مبارک کی خبری کرن دی احتیاط بکے او بار بار من دا خبر کو چکل میں سڑے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بیان یہ لکھی نیوزے بگی دی سرائش جی سڑے دا سر ٹٹ کی او قلم ودری گی او جب ودری گی او دی سوچ کسی جی دی انسان مبارک کی زنور سو ہوئے ماں الفاظ دے سڑی سر ختم شی دم رو چت انسان دے اللہ سبحانہ وتعالی دا غد تذکیہ کردی دا دا غد تذکیرہ کردی دا چھے انشاءاللہ غب روان درسونو کی برازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تذکیہ اللہ سبحانہ وتعالی کردی دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بین اول او سیرت او ریده دا دزر غزه دا او دزر خوراک ده او دا نفس خوشحالی ده او سترگی پی دا مسلمان یخی بلکه دا اللہ سبحانه وتعالی دین یو عیسی ده یو عبادت ده چی پا دیسر انسان اللہ تا نجده کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جون کی ناشنا درسونا عبرتونا پراته ده چاہب انشاءاللہ تسواؤ رہی امانگو بیان کو لدین امخ کی چمانگ سیرت تن نوزو یو سو خبری لازیم دی اولنی دا چی در رسول سم در سیرت دا بیانولو فائدہ سدا جواب داغی دارے یو سو فائدی بات ذکر کم اولنی غٹ فائدہ چی دیو عبادت تی پہلے بنا اللہ مگل اجر رکھے لگے سنچہ اس منگونزو کو یو عبادت منگو کو تغشن دا سیرت بین اول اورید لکل مطالع کول دم عبادت دلی دخل کو دی خبری دا سوچ نزی دا سیرت اورید یا مطالع کول دا تیس عام ہوند کی خبر اخکاری حالانکہ دا سیرت بین اول اورید لکل مطالع کول دا عبادت تیجی بدی بن انسان اللہ سبحانہ وتعالی تنجدی کی دا سیرت چکا منگ بیانو با
پدی باندې موږ الله ته نږدې کیږو او دا به یو عبادتي زمونږه نو غټه فائده به کیدا ده دویمه فائده به سیرت کې غدا ده رسول صلی الله علیه وسلم د انسانانو لپاره د پیریانو لپاره د ټولو لپاره یو نمونه ده یو قدوه ده چې په ده پسې خلک روان شي په عقیده کې په عباداتو کې په اخلاقو کې لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة یقینا ستاسو لپاره په دې پیغمبر کې ښه نمونه پرته ده نو موږ د هغه پورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري او اقتداء نشو کولی چې څو پورې موږ د هغه سیرت نه مطالعه کړی نو سړی چې زم په پیغمبر پسې روان یم په پیغمبر پسې نو دا به اوس معلومه څنګه چې پیغمبر څنګه ژوند تیر کړی او هغه څنګه عبادت کړی د هغه عقیده څنګه وه نو د هغې دپاره به بیا لازم سیرت مطالعه کړی نو ما خبره دا کوله چې څو پورې دې سیرت نه پیژندلی د رسول صلی الله علیه وسلم نو د هغه پورې ته د رسول صلی الله علیه وسلم اقتداء او تابعداري هم نشي کولی د دویمه فایده شو دریمه فایده د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت چې دی او د هغه د تور طریقې دا یو تله ده چې په هغې باندې به موږ خپل اعمال تلو نو کم اعمال چې زمونږ د رسول صلی الله علیه وسلم طریقې سره موافق شو هغه به قابل قبولي او کم چې موافق نه وو نو هغه به مردودي نو د هغې دپاره بیا لازم په کار ده چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت ته واپس شو او د هغه سیرت مطالعه کړو سفیان ابن عیینه رحمه الله هغه دا خبره کړې ده او خطیب بغدادی په خپل کتاب کې راوړې ده وایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم هو المیزان الاکبر رسول سم یو غټه تله ده فعلیه تعرض الاشیاء نو ته چې څه کې دغې تلې ته به مخامخ کې علی خلقه وسیرته وهدیه د رسول سم اخلاق سیرت دغه تور طریقه فما وافقها فهو الحق وما خالفها فهو الباطل نو چې څه سره برابر شو بری تله کې هغه به حق او چې څه په خلاف شو نو هغه به صحیح هغه به باطل نو دا یو فایده ده د رسول صلی الله علیه وسلم په دې سیرت بیانولو کې چې موږ ته به د خپلو اعمالو پته ولګي چې موږ به څومره اوبو کې یو زموږ د دینداري څنګه ده زموږ د عبادت چې کوم روان دي دا څنګه دي آیا دا به قبول شي د الله په در کې او که نه آیا دا زموږ د عبادت او د ژوند د طریقې دا هغه شان دي که نه لکه څنګه چې د رسول صلی الله علیه وسلم وي نو دا غټه فایده ده په سیرت کې او دا زموږ سره درېمه فایده شو څلورمه فایده ته د هغه وخته پورې په قرآن باندې صحیح نشي پوهېدی چې څو پورې تا د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت نه مطالعه کړی ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم د قرآن په خپل ژوند کې ټول راوستی دی او عمل یې پرې کوو نو چې دا قرآن ته وایې د دې ترجمه او تفسیر ګورې د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت ورسره ګورې نو ته به په قرآن باندې پوه شي لکه عائشه رضی الله عنها نه چې کله تپوس شو چې د رسول صلی الله علیه وسلم اخلاق څنګه وو نو هغې وایي کان خلقه القرآن د رسول صلی الله علیه وسلم اخلاق څه وو هغه دا قرآن په قرآن کې چې څه دي دغه په رسول صلی الله علیه وسلم کې دننه وو نو اوس دا قرآن وي د هغې عملي نمونه هغه څوک ده هغه رسول صلی الله علیه وسلم بله ده چې قرآن کې چې کوم آیتونه نازلیږي او کوم سورتونه نازل شوي دي د بعضو اسباب شتي لکه د یو حدیثي سره تعلق ساتي د یو واقعي سره تعلق ساتي یا چا د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس کړی دا ټولې خبرې په سیرت کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم په دې کې الله د آیتونه نازل کړو دغه ځکه وو الله د آیتونه نازل کړو جهاد په موقع یا د منافقانو راښکره کولو لپاره یا چا دې تپوسونه وکړو یا د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو مبارک الله دا خبره کړې په دې موقع باندې دا ټولې خبرې په سیرت کې دن راځي نو دلیل شو په دې باندې چې کوم سړی سیرت باندې ځان پوه کړي د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت معلوم کړي نو دې په قرآن باندې پوهېږي دا څومره فایده شوه څلورمه پنځمه فایده هغه ده چې کوم سړی د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت لولي او زده کوي
ده محبت ده رسول صلى الله عليه وسلم سره ديري او حديث كده لازم متفق عليه حديث ده لا يؤمن احدكم حتى يكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين تاسو کې وسره دا وخت پوری مؤمن نشي جوړېږي سو پوری ما سره د خپل بچونه د خپل مور پلارنه او د ټولو خلکو نه زیاته مینه نه کړي چې کله دې ټولو نه دې سره د مینه نه زیاته مینه د رسول صلی الله علیه وسلم سره وکړه نبی به مؤمن کامل مسلمان به دا سیرت چې مطالعه کوي او دا سیرت چې اوري ستاسو مینه محبت به د رسول صلی الله علیه وسلم سره غډيري دا واضح خبره چې کله سره د رسول صلی الله علیه وسلم واقعي اوري چې هغه دا چلو کو دي چې چلو کو دي چې عبادت کو دي چې هغه د امت لپاره کوشش کو ستاسو محبت به خډيري نن چې ستاسو سره محبت ته سبب دا غي نه ډيري بروز به دا غي نه ډيري د ایمان هغه اوچتې درجې ته به ورسېد دې سیرت تلاسه د سیرت ته اورې محبت به دوسه ډېري چې یو سړی خپل پیغمبر نه پېژني نو دی به څه د رسول صلی الله علیه وسلم سره محبت وکړي ګوره په دې سیرت کې به واقعي راشي انشاءالله چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره دغه دښمنان ملو شوي به دغه سره څه وخت تېر کړی به دانه متاثره شوي او ایمان یې راوړی ځکه چې دغه سیرت یې ولیدو داغه جونی ولیدو چې دا څنګه انسان دی دا څنګه اخلاق دی ثمامه د یمامه د اهل الیمامه داغو چې کوم مشر ونی ویشو او جمعه تر اوسته شو او الته ستنی پوری تړله صحابه کرام ان شاء الله واقع به تفصیل راځي بیا اسلام قبول کو الغرض مونږ دی واقع کې دا زمونږ مقصد دی چې رسول الله صلى الله عليه وسلم تويج كلا إسلام قبولك يا محمد والله ما كان على وجه الأرض أبغض إلي من وجهك فقد أصبح وجهك أحب الوجوه كلها إلي ويا محمد صلى الله عليه وسلم دزمك بدي مخباني چې زما د چا مخ بدي شو غستا مخ اوس دزمك بدي مخباني کې زما د چا مخ وخت غستا د مخ ورته کې چې دغه سیرت یو کتو هغه ولیدو چې څنګه چې انسان دی نو دا چې کله موږ د رسول سم د سیرت مطالعه کوو او ګورو او وایو نو زموږ محبت به دغه سره هغه به زیاتیږي سیوا کیږي به د پنځه فائدې شو شپږمه فائده د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت چې ډیر بیانې او بیانې نو په هغه باندې به دروغ ډیر وي او کوم سره چې په رسول سم باندې درود وای د الله سبحانه وتعالى طرف نه باغ باندې رحمتونه برکتونه د بار بار راوري او حدیث کې راځي چې راغه غمونه الله ختموي او داغه حاجتونه الله پوره کوي چې کله سره په رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود وای نو په دې سیرت کې بار بار موږ د رسول صلی الله علیه وسلم تذکرہ کوو او څنګه به تذکرہ نه کوي سیرت داغه دی او لازم به داغه تذکرہ بار بار راځي ندام دې سیرت یو فائده ده د دې مجلس یو فائده ده چې په دې کې تذکرہ د رسول سم ډیر کی ځکه بعض علماو د علم نو طلب کول په وخت کې د یو فقیه مجلس پرې خو دی او د محدث مجلس لتلی فقیه انساني غالبا چې هغه د علماو اقوال بیانوي یعنی پلانی دی سویل پلانی دی سویل پلانی علم داوی پلانی داوی زمارا ای دادا او محدث آقا چاہتا ہوئی لکی جا غد رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثون بیانے نو چی بیا بدی تب اوی سکڑا ہی جی تو خدا پلانی علم سر وکی ناستی نندل تر علی وی علتا دا سر درود نوی لکی گوی او پدی مجلس کی امیشہ پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم درود وی لکی زکو وی دیزی تر علمہ دا برکت دا آغا مجلس چې په کوم کې د رسول سم تذکرہ کی هلته به درود ویل کیږي او چې درود ویل کیږي نو هلته رحمتونه او برکتونه راوریږي د الله سبحانه وتعالی طرف نه اوسو فائدې شوي شپږ اومه فائده هغه دا ده چې له دې سره ایمان ډیریږي د دې سیرت اورېدو سره او بیانولو سره ایمان ډیریږي د ایمان په یوزي باندې نه دی ولا چې په ځا ولاړه دړه کیږي نه بلکه دا ایمان کمیږي زیاتی نو څومره چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بیانو او ووري دومره به زموږ په ایمان کې ترقی راځي که سره اسم کینی او مقصد دا نه چې ایمان په ډیر کما
خلاص سبحانه وتعالى بده بذلك كي بودي سي سور واتي ده متاثر شي ایمان به ډیر شي دغه مجلس نو بده زړه به منه کی زیده مجلس نه پاسه مدر رسول سم دومره خوک سیرت ته دومره ناشنا سیرت او در رسول سم خواته سه کسان راغلی دغه د اخلاق نو دومره متاثر شي دغه د سیرت ته دومره متاثر شي چې راغلی دنیا لو او ځان سره ویوړو سه ایمان راغلی دنیا لو او ځان سره سه ویوړو ایمان ځکه حدیث کې در رضی امام احمد بن حنبل رحم الله روایت ده انس بن مالک رضی الله ان رجلا سال النبي صلى الله عليه وسلم فاعطاه غنما بين جبلين یو کس پر رسول پر سراغه او در رسول سم نه غختنه وکړه ایز غریب مال سرک رسول الله صلی الله علیه وسلم ولد بیزو ګړو دوم رغټ کندک ورکو چې دو غرونو په منځ کې علاقې او دات پوره ډکای تومرغت کندک رسول سما غل ورکو چې کله خپل قوم ته ورغه وی یا قوم اسلموا اي قوم اسلام قبول کړي فان محمد يعطي عطاء رجل لا يخاف الفاقه يقينا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چاله سور کینو د سی ور کی چې د غربت نه بینېری وان كان الرجل لا يجيء اليه ما يريد الا الدنيا ويسره برسول الله صلى الله الدنيا بغخته لكن ده سره راغله وكان خو زال ليس غختو جي رسول الله ما لسراك فما يمسي حتى يكون دينه احب اليه من الدنيا بما فيه ده سره برغ برسول الله بس الدنيا بغخته خو جي رسول الله مجلس نبتو نو دنيا وبدنيا كي جي سدي د دين بزيات مين د بيد الدين سروا غنه متاثر شو ما خبره ده کول چې لري سیرت سره ایمان ډیری ست ایمان کې به ترقی راځي تکافیر راشي پر رسول په شلغه د اخلاقونو متاثر شي او ته مسلمانان یو په غبن ایمان راوړې نه لازم به دې سیرت تل اساس زمونږ په ایمانونو کې ترقی راځي او زیاتیږي وا و فائدې شو اتمه فائده د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بین اولو سره او اوریدو سره انسان پا طول دین بانی پوش پا طول دین با پوش زکر چی داده دیرش کالو سیرت ده چی دیرش کال رسول سم سنگ تیر کردی او داغی نمخ کم ده خو اهم بیا کم کی چی مسائل لی و احکام ده و عبادات تی اغا غلی چی رسول سم تکر نبوت میلاوش ناغ دیرش کالی دیرش کالی که رسول سلم دا قیدی د پاره کوشش او مهنت کړي احکام او عبادت جهاد د کفار سره معاملات د مسلمانانو سره معاملات د بیبیانو سره معاملات د کورنۍ مسائل د ملک مسائل د ټول خبرې وبدي کې د ناراضي مده سیرت چې کله ته ووري او بیان کې او مطالعه کې نه ته په دین باندې پوښ قران حديث تفسير دا ټول مسئله وبګیدا نه ان شاء الله کله سعود الله چې جون را کو نو ناشنا فواید به تاسو په دې درسونو کې اوري ناشنا ناشنا قیمتي قیمتي فائده در رسولم یو قدم چې علی او چته یو لګي بغي کې یو درس او عبرت کې نو دا څه فائده شو اته نه هم فائده ده در رسولم په سیرت بیانولو کې او په سیرت اوریدو کې هغه ده چې دعوت طریقه به زده کې دیرش کالا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل دعوت کرے اللہ سبحانہ وتعالی دایتون نازل کرو یا ایوہ المدثر قم فانذر اے سادر اچون کیا او اے کمبل اچون کیا پاس خلق ہوئے روا و ربک فکبر دخبل رب لوی بینک رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ رضی اللہ عنہ توی و یا خدیجہ ولا زمن النوم دا خوب اگر زمانہ وی لارا د خوب او د آرام غوخ هغه لړ او هغه چې رسولم پاسې درې د مرګ پورې هغه په دغه کوشش کې او په دغه مهنت کې د خپل رب لوی بیانول او خلک یې راول د دین شکالو سیرت چې توري د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې دین ته دعوت طریقې نه یې ځکه نو بل به سنې ځکه څنګه دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم مشرکانو تور کړي د رسول الله طریقه د دعوت د غوی د شبهات او جوابونه د غوی سره معاملات د يهود و نصارى سره معاملات يهود و نصارى له دعوت دشمنان سره معاملات اغوی ته دعوت خپل بیبیان ته دعوت خپل ملګرو ته دعوت خپل قام قبیلې ته دعوت ټول دنیا ته دعوت پې
پیریانو ته دعوت د ټولي خبرې بده کې د ناراضي دینه یو دایي خپل طریقې زد کولې چې زب څنګه دعوت ورکومه د دین طرف ته قران کې الله سبحانه وتعالى سوي قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره اي پیغمبر هو دې خلکو ته چې لازم ما لار دني غلار ادعو الى الله دعوت ورکوم خلکو ته الله طرف ته على بصيره د علم پرناکي وحی پرناکی نو غٹ دائی پا دی انسانانو کی غٹ دائی اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے دا غنب طریقہ ازدکے چی سنگ دعوت بکے دکی چی دار زمکی با دی مخ بانی غور انسان دے واغ انسان دے جاغت اللہ پلار کی سخت تکلیفون رسی دلی نو دیر ملگری دا شکوی شکایتونه کوي چې موږ ته دا مشکل لږی موږ ته دا مشکل لږی د دې ټولو مشکلاتو جوابونه هغه د رسول صلی الله علیه وسلم په سیرت کې دنه پراته وي هغه ان شاء الله موږ ته مخ ته راځي دا څه فائدې شو نه لسمه فائده ده دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت مطالعه کول د دې سره به ستاسو پر رسولم باندې کوم ایمان دی هغه به مضبوطی ولی ځکه چې د سیرت په خپل د رسول الله سلام په نبوت د نبوت د رښتینوالي دلیل دی دغه به د رسول سم معجزې تاسو اوري کوم مرستي چې الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کړی دا هغه مخې ته راځي د شي نور ډیره واقعي برځي چې دغه د لاسه باغه تصدیق چې کوم د رسول الله سلام منکو او زمون ایمان چې کوم پر رسول سم باندې دی هغه به مضبوطی او خبر ډیریږي د لس فائدې شو دو بس نور بیان کو یو له سم فائده د جون خوشالي هغه په دې کې دا چې موږ د رسول سم سیرت مطالعه کو امام ابن القیم رحمه الله وی فانه لا سبيل الى السعاده والفلاح لا في الدنيا ولا في الاخره وی نشتی لار د کامیابی او د خوشحالی نه په دنیا کې او نه په آخرت کې مگر دا چې ته د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه معلومه کې او په هغه طریقه باندې عمل وکړي دا د خوشحالی لار ده او دا د کامیابی لار ده نو دا غټه فائده ده په دې سیرت کې چې د دې د لاسه الله سبحانه وتعالی موږ ته خوشحالیانی نصیب کړي او د دې د لاسه موږ ته د کامیابی لار اسانی الله سبحانه وتعالى موږ ته په دنیا او آخرت کې خوشحالي نصیب کړي او الله سبحانه وتعالى موږ ته د کامیابۍ لارې اسانی کړي دولسمه فائده د صحابه کرامو مقام پیژندل ځکه چې سیرت کې ډېر واقعات راځي تاسو به وره ان شاء الله چې څنګه د صحابه کرامو په خپل غریبۍ کې د رسول الله سره مرسته کړې ده که یو کمزور دی د بدن نه هغه څنګه مرسته کړې ده څنګه قربانیانی ورکړي د مشر صحابي نه واره د ټول اخر نه صحابي چې کوم دی هغه پوری تاسو ته به دغه هغه قدر او مقام هغه معلوم شي چې د څومره اوچت انسانان دي د ځمکې په دې مخ باندې پیغمبرانو نورست او څومره قربانیانی زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره ورکړي دي څومره قربانیانی دوی د دین لپاره ورکړي داسې نشه نه انسانان نو د دې انسانانو هغه قدر به تاسو ته ښه معلوم شي او ښه به ډیر شي ستاسو په زړونو کې الله سبحانه وتعالی د دې انسانانو سره زموږ ملاقات به جنت الفردوس کې وکړي دا یو څو فائدې په تا دی کې دولس فائدې شو دا فائدې چې سړی واوري نو د هغه شوق ښه ډیر شي د رسول الله سلام د سیرت طرف ته بیا دا اهمه خبره ده د خلکو کې چې سړی نظر وچورلی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت په باره کې خلق درې قسمه ای اولنی قسمه هغه او دې خبرې ته اشاره امام ابن القیم رحم الله په خپل کتاب زاد المعاد فی معرفه هدی خیر العباد په دې کتاب کې هغه دې خبرې ته اشاره کړې ده چې یا خو هغه سړی دی چې هغه بالکل د رسول الله د سیرت نه لري دی جون تیری د خپل خېټې سره کار دی د خپل خزي سره کار دی د مور پلا سره کار دی د پټو د زمکو سره کار دی او دې سړي ډیر دی والله العظیم زه په دې خبر قسم خورم چې دې ډیر خلکو په من کې چې غوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم صرف نوم پیژني بس
نور ته د پتم نشته چې پیدا شوی کم زیکو د مړ شوی کم زیکره د عمر سمرو د ژوند څنګه د په کم زیکو ته پیغمبري ملو شوی دا کم زیته هجرت کړي عبادت څنګه د دین سره خبر نه دی او دا ډیر دی زموږ معاشره کې دا ډیر دی صرف وته دا پته ده چې رسول صلی الله علیه وسلم نوم هغه د محمد صلی الله علیه وسلم بس او دې چې پکې مشتي مته ستاسو واقعي او پیر بیان کړو چې نئی پچاپ کی ناس ہوں اول تو یہ انڈین لی گیا ہو دیر گھٹی گھٹی خبری کولی ہو دین پر مسئلو کی گوتی والی ہو پا مخی نا گیر ہو نا بریت ہو ہر سے سپا کڑی ہو نا گھٹی گھٹی مسئلی بین ہو موتی میں رورتا ہے دوم گھٹی مسئلی بین تب دین پوئی دوم را خبری کوا سوم را چستا مقامی پا دین کی گوتی موہ غصشو ما توی تا تزا هندو خکارم اگه تا تزا کافر خکارم منگ پیجنو دین او منگ دیسی او منگ دغا ما توی مای در رسول سم نوم سری زمان تلیر خبری که نوم دغا سری تا کابی پر رب دا قسم خورم چی آغد دغا شانوی وی دغا نوم دی اللہ بیو تمام دادی حل لی و فتوی لگه تا تا دا پتنیشی جستا تا پیغمبر سو نوم دی نبی وی چی دے پیغمبر نم پیغمبر دے نم پیغمبر خو مطلب دے پیغام روڑون کے دے یو انسان دے چا اللہ والے پیغام ورکڑے دے چی تے ورسو دے مخلوق تا خود دے خوپل سنوم بئی کن اگا نم آتا نو معلوم دیس خلق گورا پا منگ کی مشتی چی اگوی لدوم را دی چی سری پوتر نم معلوم دے نور دے مخ کی رسر خبر نئی او چی دین خبر شو در رسول سم دا جون نا نو جون بدی بدل شی دا کې دین شي چې وسړی د رسول زم سیرت اوري او باغ باندې اثر نکی او چې کله په اثر نکی دو نو دې سړی ته لاس نیو کول پکار دی ځکه چې دې پته نشي چې بکم درجه باندې دی چې دومره عظیم انسان سیرت بیانې او په دې اثر نکی دې چې ووري چې د رسول الله سلام لباس دي سیو په دې خپل لباس هم بدلای چې اوري چې رسول الله سلام شکل مبارک هغه دي سو دیبم بدلی د رسول الله عبادت دي سو دیبم کوي د رسول الله سلام ناست پاست دي سو دیبم هغه شان کوي د رسول الله غم خادي دي سو دیبم هغه شان کوي لازم په شړي باندې اثر کوي نو ما خبره ده کول چې اولنې قسم خلک کم یو دي چې د سره پیجنې نه دیم قسم خلک هغه دي چې غلو کوي دا حد نه وړي نو په کوم ورځ چې رسول سم پیدا شوی دی په هغه ورځ اخترونه په کوم ورځ چې مړ شوی دی په هغه ورځ اخترونه او دغه شان ماتمونه او دغه شان د اسراء او د معراج واقعې ده په دې شپه باندې اختر او خوشحالي دا خلک دي چې دوی له حد نه اورېدلي دي او موږ الحمدلله په منځ کې وو خير الامور اوسطها نبا دا حدنا اوڑی او نبا کمیگی نبا افراد کے او نبا تفرید کے اولنی قسم آگا دی چی دا سر پیغمبر پیجنی دویم قسم آگا دی چی دا حدنا اوڑی دی کم حد چی شریعت مقرر کرده دوی دا غینا اوڑی دی دی نو نیوی نیوی کارو نی شروع کردی دام پا غلط دی نو پا منز کیا خلق دی چی خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غی سیرتو تا معلوم دی او دا آغا حدود سره ولاړی کم حدود چې شریعت یې خو دی دا غینه به مخ کې نه وړي او د رسول سم سره زمونږ مینه الحمدلله او الذي دی مینه درسه مونږ وبخي دا غی دا مطلب خو نه چې مونږ د سره دومره مینه وکړو د پیغمبر سره چې راوچې دی ګل الله ته ورسو دا خو به دې کار وران کو کنه دا حد نه وړي دا غولنه سره مینه نه کوي د رسول سم سره ادریم دومره مینه کوي چې پیغمبر یو انسان چې هغه انسان دی مخلوق دی غیر او چت کو د خالق سره یو ځای کو دوم ظلم جاته وکړو نو به منځ کې هغه خلق دی چې د رسول الله سره خډیر محبت کوي خدا وای چې الله خالق ته او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخلوق دی کې دې نشي چې رسول سم دی د الله درجه ته ورسی کې دې نشي چې الله خاص صفات هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې دنه دما یو فائدې ته واست بیان کړی چې د رسول سم د سیرت مبارکي خلق په درې قسم لري دا اهمه فائده ده د سریات ساتي او همیشه په دغه خلکو کې اوسې
او دغ خلق دزان نه جوړ کی کم چې نه افراد کی او نه تفرید کی او منځ کی ژوند تیرې بل اهم مسله د دې بازو خلق دا مطلب دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت مطالعه کول غواړي نو دغه لپاره به هغه کتابونه ګوري کم باندې چې لپاس لیکلي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت مبارکی ده د سیستم ټول په ذهن کې ده کنه ها و چې سړی د رسول سیرت ګورو نو ته به څه وسوګه د سیرت کتابونه د الله والا هلکه دا غلط سوچ دی چې د رسول سیرت په دې کتابونو کې صرف ده د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت په قران کې مشتي قران کې سیرت شته کې نشته شته د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت په صحیح بخاری کې مشتي په صحیح مسلم کې مشتي دا ټول سیرت ده کنه صحابي رسول صلی الله علیه وسلم راغه او د سیدی سی وکړو د سیرت نشو رسول سم جمعات ترانه نه وته مونږ په دې طریقه باندې وکړو سیرت رسول سم د زکات مسله دې سی وکړه د سیرت ته رسول سم jihad له وته دا خبري وکړي دا شروطي بیان کړو دا آداب بیان کړو د سیرت د ټول د سیرت کې داخلي یي خود دي ډیر خلکو دې ذهن دې چې د سیرت چې ته مطالعه کول غواړي دا غیره پر لازم هغه کتابونه ګوري کم چې صرف د رسول سم د سیرت مبارک لیکل شوی سیدا چې دا کار چې کوم علما وکړي دي هغه د دې لپاره کړي دي چې د مسلمانانو ته سنتیا پیدا شي نو په یو مستقل کتاب کې د رسول سم سیرت بیان کړي نو د رسول سم سیرت د قرآن کې مشتي د رسول سم سیرت د حدیثو چې کوم مشهور کتابونه په ټولو کې شته بل مسله دې نه مخکې چې سیرت درسونه شروع شي د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت یو څو خصوصیات دي خاص میزات پکې د نبراتري خاص خبرې اولنۍ خبره غواړم دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت چیرې په دې کې ټول تفصیل پروت دی او د دې بل یو انسان نشته چې دا غری دومره تفصیلی سیرت دی څومره غړ خلک تیر شوی د زمکه په دماغ باندې سیرتونه نشته تاریخ پروت دی مختصر تاریخ پروت دی خود دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه سیرت تفصیلی سیرت دی کور کې دنه څنګه کور نه بهر څنګه دشمنانو په مقابله کې څنګه څنګه د مسلمانانو سره معاملات سیاسي معاملات څنګه د ملک حالات به څنګه ساتل څه طریقې خولې دي د دسماتي پوری د ټول سیرت د رسول صلی الله علیه وسلم شتي نه دا صرف د رسول سم د سیرت میزه ده او خاصیت ته جدي کې د ټول تفصیل پروت دی دویمه مسله او دویمه میزه هغه ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم دا سیرت چې کوم تفصیل سره دی د خپ سند سره دی یعنی شک ته بږي موقع نه ملاویږي ا صحیح ده چې منګړت روایت مشتي منګړت قصې مشتي موږ هغه خبرې نه کوم هغه صحیح سیرت وایو چې خط تفصیلی سیرت ته خو په صحیح سندونو سره دی او الله سبحانه وتعالى څنګه د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت حفاظت کړي لکه څنګه چې حدیثونه دي کې احکام او عبادت بین شوی سند دي پلانې د پلانې نورې دي پلانې د پلانې نورې دي الله دا خبرې موږ ته رسېدي دغه څنګه سیرت موږ ته را رسیدلې په سندونو سره رسیدلې دا کوم سیرت چې بیانول کیږي د دې سند چې یو مولا کتاب لیکل دی او چې سه پزړه کې راغلي دا غیلي کړي چې سه اورېدلې د هر چا نه غیلي کړي نه د خپل صحیح سندونو سره بیان شوی او کوم ځکه چې کمزورې سند دی یا منګړت روایت دی علما او خوازه ویلي چې دا واقعي د رسول په سیرت کې د دروغ دی نو دا حفاظت کوونکې په اصل کې الله سبحانه وتعالى بل دي انسان نشي چې دغه سیرت دې سي حفاظت شي او دغه سیرت دې په دې طریقه باندې راغلي او شروع شوی د سیرت ته کم ځینې یعنی د سیرت نقل کول بینول در صحابه کرامو د وخت نه شروع شي دسه ورسته نه دی شروع شي او بای باندې یو دلیل زما په ذهن کې اوس راغو ان شاء الله په دې سیرت کې مخکې په خپل راځي چې عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما هغه یې ورکه ومه او لاړه مه د خپل ترور میمونه رضی الله عنها چې د رسول سم بیبي او دای په کور کې مشه وکړه او دا شپه مې وی د دې لپاره وکړه چې زه وګورم چې رسول الله سلام د شپې څنګه عبادت کوي د اوسه سیرت را نقل کوي څنګه الله سبحانه وتعالى دې پیغمبر غ سیرت جون دې ساتي
ورفعنا لك ذكرك اللوي منك بستدى نم دا بروخانك دا بديس كجي هميشه بخلق يدي وسيادي إن شانئك هو الأبتر أي پیغمبر يقينا ستا دشمن بخير لي قلج دا رسول صلى الله عليه وسلم وفات شو مشركين بخندا شو ويدي ميراد تي سرب لون اي دي او زامني ملش ندي ببسو كيا دي اللوي دي تواج تاسو دي سيئي چي تاسو بسوك نهي تاسو بخير لي ناغ پیغمبر صلى الله عليه وسلم چي دا غز زامن پورو كواري كي ملشوي او پاتشي وي سرب لون اي داغ تذكرة الله سبحانه وتعالى دي سيو چه تکره چی کم زکی دا اللہ نو مغسته کی نو خواه که اسا در رسول سم نمراسی دی بانگ تو گورا چی اللہ نمراسی در رسول سم نم بکراسی در شام نور دی عبادت مقامات تی چالت دا نمونه یو زیرازی او آغا مشرکان دا مکی مشرکان چی دا غوی لس لس زامنو دیو کس او پینز لس زامن بیو پینز زامن بیو ات زامن بیو اللہ سبحانه وتعالی دا غوی غد تذکره و نوم و نشان و هر سا ختم کری ما خبر دا کوری چه اللہ سبحانه وتعالی سنگ ساتل دی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت چه عبدالله بن عباس یو معشوم شپکی دا خبری ترور کرا صرف دا دیر پارا چیز دا او گورم چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا شپی عبادت سنگ کئی بیدلت دا فائدی دا پارا یاد ساتی دا خبر چه یو خود احکام مسائل دا عبادت و دا مسائل دا که دا منزه دا دز دا زکات و نور عبادت چی پا دی که علماء پا سند که دیر سختی کئی لکه کمزور سند قطعا قبلی او چی قبلی دا پر اخبر شروط تی چی زمان دا وست موضوع ندا او دا سیرت پا واقعو که و پا روایاتو که علماء لگه آسانی کئی نو پا دی که با دومر سختی نئی وس یو واقعا در اغلی در رسول بصیرت کې علما و بیان کړی د معمولی غونډې کمزورتي په سند کې شتي نو علما د کمزورتي ته بیان ګوري نو اوس موږ کې دي په سیرت کې موږ بیانوم دي سی واقعې چې بعض علما و باغی باندې جرح کړي چې دې په سند کې دا مسله شتي خو بیان یې کوي چې جمهور العلماء بیانې غالبا علما بیانې دا نه چې سوال یو سره پاش چتا جبل اس کما خبر وکړه غي سند کې دای سند کې دای د دې په سند کې به دومره سختی نه کې لکه څومره چې نور مسلو په دې اسانیدو کې سختی کې دا یو فائدہ ځان سره یاد ساتي د دې بعض خلکو د سې مثال لې لکه د مچ مچ سجل کې په ګندګۍ کې نه چې ته خزي ته نه شي نو دا یو دې سره به ستا ګنټه درس یا درسونه به ووري دا غینا با یوا مسئله رو بسی نه خیر دا مسئله کمزوری بیان کرده او غصوم را چی فایدی دی اگر طولی با اگر با پریدی نو دیسی نیگه کول پکار دا سیرت پا سندونو که علماء اسانتیا کئی چیز خیر دا سیرت مسائل دا خونه چیز عبادت مسئله تی جوڑی یا عقیده سر تکره اخری نه خو سیرت کې واقعي راغلي اگر که معمولی په سند کې کمزورتي یو خاغي چې منګړت روایت هغه بالکل نه قبلي دروغي سوچا یو هغه چې معمولی کمزورتي اي به د سیرت ته شروع کول نه مخکې آخرنی خبر هغه ده دا چې مونږ چې کوم سیرت بیانو په دې کې یو څو میزات یعنی خصوصیات اولنی خبره چې دا سیرت به مونږ د الله په توفیق سره ښه واضح بیانو او خب آسان لحجه کی او پا آسان جبه کی دیده پارا چه مسلمانان رونه و خواهن دیده طول بی پوش بعض خلق خصوصا بعض علماء ما سر رابطو کی تا چه دا پلانه تکه ویلی و تا چه پلانه خبر کرده دا دا پختو پا جبه کی نیشتی دا دا پختو دا قواعد و خلاب تی دا اگوی من شکریه دا که خوب بیا دا چه بعض زینو کی قصدن اگر ټکې سره وی چې هغه مشهوري به معاشره کی اگر هغه د پښتو ژبې خلاف د دې لپاره چې مقصد زمونږ دا دی چې تخپل ژب نه خایو چې زمونږ لغت وینه او زمونږ فصاحت وینه مقصد دې دا مخامخ سره چې کم ناشته د دې دماغ ته دا خبره ورچول او د دې زړه ته دا خبره ورچول نو ان شاء الله دا سیرت به حتی الوسع پا آسان و الفاظو که و پا واضح طریقی سر بیانو دا اللہ پا توفیق سر دویمه مسئله
پدی سیرت کی و انشاءاللہ منگڑت روایت تا سنا ہو رہے نو کم سیرت چی بیانو مزد اللہ پا توفق سرا دا با آغا سیرتی چی ردی سندون بسیئی انشاءاللہ او منگڑت قیسی پالتو قیسی دیس خبری چی راقیدی خلافی دا منحج خلافی دا سلف و دا منحج خلافی دا سلفیت خلافی اب انشاءاللہ دنگو دی سیرت کی نئی ہاں دا فائدہ برا تا بیانو ما چی پا دی واقعی کی باز خلق دیس قسم قیسی کی خدا منگڑتی دی ام ستاسو دا علم جایت اولو دا پارا بیانو چی تاو ستپت ہو لئی چی خلق دلتا دا قیسی کی خدا دا روغ دا لکا مثال اسی مثال رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حجرت واقعی دا برا جی انشاءاللہ نبی آقا غار کی ناسو دری ورزی نبی باز علماء دا خبر ہے کہ باز کتابونو کشتی چلتا بیا جولا را گئو او کوتر را لو التاقی اگئی وا چولیو دا غی دلہ سے بیا مشرکان چلالو اگوی دلتا بسوک نہیں تا منگڑت خبر ہے بے سند خبر ہے دیسی قسم فائدہ بتا اس تو بیانو چا بھی دیس کی خلق دا قسمی کی خدا منگڑت زکا گر عقل ام دا ہوئی اللہ سبحانہ وتعالی دا خپل پیغمبر حفاظت کرے دا بدغا زکی و دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ناشنا خبر خدا دا چی اللہ دا غوی حفاظتو کو او دا غوی دا غار خکارو پا دی کسی تعجب دے چی اگر پٹ دے او اللہ حفاظت کرے پا دی کسی تعجب شتی اگر بیا غار پٹ دے نو خواہو تا نخ کاری کن خو چی غار کولاوی او غو تا ندی خکار شوی دوز اللہ سبحانہ وتعالی ناشنا طاقت تھی درے مخبر پا کم جی کچی ہم منگا سواقی بینو در رسول سمد جون سے خبر کھو دا غیر بیو درس و عبرت او فائدہ غب لازم بینو دکی جی دا سیرت دا دیر پار زن بینو چی خلق زمان سپتو کی او نی دیر پار بینو ما چی مال پی سوکس دنیا را کی او نی دیر پار بینو ما چی تا سن پی چندی علم او نه دیر پار بیانو ما چه زمان شهرتوش نه دا چه زمان بیانو ما صرف محض دا اللہ سبحانه وتعالی رازی کولو دا پار او دا دیر پار چه منگ دا سیرت بخپل جون کراولو دا غیر پار بیان لازم دا چه کم زی کم منگ سا مسئلہ بیان کو دا غیر بیان فائده رو باسو چه دی مسئلہ که دا فائده دا سلورم خبره انشاءاللہ زمان طریقہ بدائی پا سیرت بیانولو کہ چی کمزی کی ہم سا خبر منگ بیان کو پا سیرت کے ناغب بیا پتہ لے کیا چاو یو طرف تا در رسول سم سیرت او بل طرف تا زمان وسنے حال ایدی موازنہ بکو چی منگ سمر عبو کیو ایدی نبغٹا فائدہ منگ تا ملاوی پینزم خبر زی پا زی با دا عقیدی مسئلی تا اشارہ کو او زیب و زیب دا عبادات و احکام و دی طرف تا اشارہ کھو او انشاءاللہ دا اللہ با توفیق سر اگر کدا دا دی سیرت ختمی دا چی با کم روز رسول سم وفات شو دا با دی سیرت اخرین درسی چی رسول سم وفات شو بیا پا مدینہ کی سا احوالو دا اگر وقت پوری پتن چی جوندی بایو مڑا بایو کچر تا اللہ غزی تا ورسول او دا سیرت پورا شو نو ناشنا فوائد ناشنا حکمتونا ناشنا درسونا ناشنا عبرتونا دا با استاسو پخواکی دا با استاسو مخیطی خب آسانی سر و تاسو دا غین فائدہ حاصل ہو رہیش اللہ سبحانہ وتعالی مولی توفیق راکی چی دا سر تورسو او اللہ سبحانہ وتعالی مولی توفیق راکی چی بدی سیرت بانی عملو کو دا عرب دینی حالات دا جاہلیت پا وقت کی او دا غشان دا عرب اجتماعی حالات دا جاہلیت پا وقت کی او دا غشان دا غوی معاملات دا زنانو سرا دا غوی معاملات دا بچو سرا دا غوی معاملات دا ملگرو سرا دا خپل و خپلوانو سرا دا انشاءاللہ پر روان درسونی کی بینو بے بداغین بعد دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسب او دا غد ولادت مسئلہ او دا غد قوم مسئلہ دا انشاءاللہ بینو اللہ سبحانہ وتعالی مولا توفیق راکی چی منگا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرت دیسی بین کو سنچی دا غی حق او بید اللہ سبحانہ وتعالی باغی مانی منگل دا عمل کولو توفیق راکی هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.